چغه مون پراتیو پتیارو کې درانا نلره لره مون پراتیو پتیارو کې درانا نلره لره په دنیا کې ژوند کو خو د دنیا نلره لره یو چغه وستل غواړي پښتانه وی خول غواړي دا تیریز غلول غواړي او رڼا راوستل غواړي چې ترسو یو مونږ به علما تر هغه به غلامان یو چې ترسو یو مونږ به علما تر هغه به غلامان یو د بل لاس کې بلوبي ګول ارزان او بارزان یو مونږ به داس یو بل وجنو د یو بل به دشمنان یو پکا گولارو بسریو کزاڑیو کزوانانیو زی چی علم خپل هنر کو زی چی علم خپل هنر کو تول زوانان پا دے خبر کو مات دا جهل ور او در کو خپل ازان پا دے زیور کو یو چغ وستل غواری پختانو خول غواری دا تیریز غلول غواری او رنار وستل غواری او خلق وختل اسمان ته او زمونږ نشته واک پزمکا خلق وختل اسمان ته زمونږ نشته واک پزمکا بی علمی د جهالت ته زکلار درانه ورکا ز پختون يم کشوم پوها نو سینه لرم کلکا پس پوغمای نه ساره غم کمل وت بتر پلکا او زئی چی پریدو جهالت ټول زی چی پریدو جہالت ٹول خپل کو مینا محبت ٹول د تعلیم کو سپت ٹول تر اسمان کو الوت ٹول یو چغ وستل غواڑی پختانه وی خول غواڑی دا تیریز غلول غواڑی او رنا را وستل غواڑی او دا چی سرا سرا کیگی دا چی سری وینی بهیگی دا چی سرا سرا کیگی دا چی سری وینی بهیگی رور درور پلاس قتلیگی رور درور پلاس خواریگی د غلوب دا اغیار دی او اغیار پی خوشالیگی او خدای دا زما پختون و پده چال کل پوهیگی چی یو موٹه یو آواز شی چی یو موٹه یو آواز شی چی یو سوز شی او یو ساز شی سوک شاهین شی او سوک باش شی او تر اسمان پا پرواز شی یو چغ وستل غواړي پختانه وی خول غواړي دا تیریز غلول غواړي او رڼا را وستل غواړي او خور او لور په دې راز پوی کوي چې مو نسل ټول آباد شي خور او لور په دې راز پوی کوي چې مو نسل ټول آباد شي که تعلیم د دیو زیور شو دا پختون به په ټول خاط شي لکنور به وزلیږي په قامونو کې به یاد شي د غلیم زړونه به مات شي دا غلیم به مو برباد شي زئی چې خپل قام نور آباد کو زئی چې خپل قام نور آباد کو په خور لور باندې خات کو په قامونو کې یاد کو او غلیم داسې برباد کو یو چغه وستل غواړي پښتانه وی خول غواړي دا تیریز غلول غواړي او رڼا را وستل غواړي تر ادمه تر دې دمه چې څوک پوها په دې راز دی تر ادمه تر دې دمه چې څوک پوها په دې راز دی په دنیا باندې حاوی دی په مرغو کې لکه باز دی زړور زړور ګرځي دای ژوند دای انداز دی هر یو قام د پښو لاندې په اسمان کې محاذ دی قیس قام دې را بیدار کا قیس قام دې را بیدار کا ټول روان پنی غلار کا د تعلیم سره کار کا او د تیارو نه بیلار کا یو چغ وستل غواړي پښتانه وی خول غواړي دا تیریز غلول غواړي او رڼا را وستل